ابا محترم حسن کے چما اڑان نے خبروں کا یو طرف تک صحابِ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم عل اجمائین دال پدین ہور کی حضرت ابوبکر صدیق اللہ پا پدین خپل مال حال جان اولاد خاندان قربان کا بل طرف تا صحابیات یولوی داستان منگ تے زما خوین دیم دا آواز اوری زما مین دیم دا آواز اوری زمونګه سمر بيبياني بی دي پدې معاشره کې اغي ټول دا اواز اوري سرنګ د امام الانبياء په زمانه کې د صحابو چې کوم جذباتو اغه جذبات د صحابياتمو د پلار چې کوم جذبه وا اغه جذبه د لورمو وا د خاون چې کوم جذبه وا اغه جذبه د بيبيمو وا د رور چې کوم جذبه وا اغه جذبه د دین په بابت کې د خوين دوم وا الله دې اغه جذبات زمونګه استادوم جوړ کې زمان محترم وو اصیرت نکلی شوه مستند کتاب اسدلغب فی معرفت الصحابه باقی کی دا صحابو د صحابيات او حالات دی یو صحابیہ دا دغی نوم دی حضرت زینب رضی الله تعالی عنها وی چکلا د مکی ابتدائی دور دی او سخت حالات دی کم صحابی کلمه او ویلا مسلمان بشو یا کمی زنانه اب صحابیہ شو اسلام به رول او کلمه به اولوستا د مشرکین او هر طرف تبوهلو او ویژه ته قسمه قسم تکالیف وو دی تکلیفونو دوران کې یو زنانه رااله پیمام الانبیاء ایمان وروړو د قران صداقت وریدو د امام الانبیاء صداقت وریدو د کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله گواهی ورکا د دغه زناننوم دی حضرت زینب رضی الله تعالی عنها دا چې اسلام کې داخله شوه د محمد رسول الله تابع داری شروع وکا د قران تابع داری شروع وکا د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم تعلیمات شروع وکا ځما محترمو د مشرکینو طرفه په حالات راځو د هر صبر برداشت کو او لکه مودابات دسترغو نظر لاله اڑندش په سترغو باندې مشرکینو تانی شروع کی مشرکینو ورتوي ځنیرا د بوتانو عبادت کول او سترګي صحیح وي د بوتانو عبادت کول اوستا اولاد صحیح وي د بوتانو عبادت کول هر مسله دی حلوا حضرت نیرا رضی الله تعالی عنہ داغي پڑھکې دا امام الانبیا سره مينو داغي پڑھکې دا الله د ځات سره مينو دا قران سره مينو دا دین اسلام ارکان سره عبادت سره مينو پس دا پری وته الله ته جوړوخه چې الله مال خدا کافرانو ده بوت پرس دا مشرکین مکه تانو تشديره کوي چې کله ته مشرک وي کله ته د بوتانو عبادت کول او استاذ تر کې دروست وي یا رب اتنا سوال کوم مال خپل استرګه واپس راکا کتابون الکی رب العالمین اغه بنا اید و بار ورک رب دا غینه كله نظر ورک رب دا غینه كله عزت ورک رب دا غینه زیات شرافت ورک رب دا غینه زیات حیا ورک رب دا غینه زیات عفت او پاک دامنۍ ورک خلاص کلام دا ازما خويندې د الله په دین غیرت کوي د قران تلاوت کوي الله ته سجده کوي د حیا او د پردی د دا پاک دامنې د دا عفت خیال ساتي الله به عزتم ور کوي الله به شرافتم ور کوي الله به اولادم ور کوي الله به خیر سم ور کوي الله به معاشرکی دا غینه لوی خیر خوړی رب العالمین دی د ک شانتې په دین استقامت د دین رڼا د قران د تعلیمات او د لاندې الله دې زمو ټولې خويندو ته زندگی ور نصیب کړي